السلام عليكم نشانه وعليكم السلام لك بار ورده کې د خوشاله پیند نه خېچې تا ما شل پیرویلې چې په ما بس پدې څخه او جامو کې مرزه په دې ښکار ما داخله کوچې د زیشان رور دی کو یا زیشان استا خبر سړی دا مرګي ز دفتر ته بدیر انا ما چې دادا ته مې وینا وکړه مې دادا مې زیشان د دفتر ته ځو خپل ګاډه چلای نو ته مې ربانو کو دوته وای چې ما له واخه واخلي اوه تا ته مون شل پیری به وېچ دی سکول ته ځا نو ته په خونانه کې پټ پټونی کول نو چې موږ سبق کوی نو په دفتر کې به نو ته خو د خوشاله د قشې د خوشال نه وړه خو اے دادا ته وای کنه چې واخه دل والی موږ د دین نه یو وزګار مړه ځان دې کار کتل بیا ډیر ډیر مړه ځا نو زیشانه اته چې کور ته راشي نو دادا ته دادا ملای راکا دادا پي راکا دادا ګوري راکا نو دا خو زه کوم مسلمان دخته زما سم لاس اخلاص لر کوي کنه یاره یاره دا مونږ چې درو دا سوخري او ستا پیری میری وی زنه خورما او نن نه باد بس زاله په بازار کې علما اشیر رحمان پس پینګ مو پیری وین نه باسي ورڅ گاډه چلیه پس لاشا قصه ختمه وا ته غشانو بنده ولی یاره نا هر څه په ما باندې سکتی نه لګا نو چې پتا نه دی نولې په مونږ تیندي مونږ درته نه چې سبق لزا خو چې نتلې خو وسته قمیخي ساعت کنه خالګه تاسو په ما شرمېږئ زه سیدا بارے زما دادا ته ویم بارے او دادا ته وای کار بده کې زر زه دفتر راته څخه کې زما میلم نه راي سړې د ګو پر بین نه خېږي وز الله لري خوشاله کا وز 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 د ګندې دیرا خدای پاک چې تاسو څخه والی دي سړیا زین از نه ګوره برا خوشي دا کدا څه وو څه خبره چې نور دیوالو مې ولنه کوم کار ټول کمپلیټ شو کنه جی اوس دا مهرباني وکړه چې ته دغه کسان دلته کې راو غواړه او په دې باندې کار شروع کا بیا زما څه کارونه دي نو زه بیا دلته نه یم شیر رحمان صاحب د دې د وجه نه ما د شانګلې کار پریخو ما چې ستاسو دا کار داسې پروت نیم غل چې دا درته تیار کم او ته خپل میټیریل رو غواړه چې زه په درته زره کار شروع کم نو بس ټیک ته صحیح ده زه به دې کار وکم چې سبب ارڅه دا کومه تا ته کوره کوم او بل وزنه بیا تر ازه کار شروع ما زه به سړي رو غواړم هغه به راشي کار به شروع ټیک شو صحیح ده ټیک ده صاحب جی بس دغه خبره ټیک ته ته جو بیا سبا نه راځه خا ته اوس وخت نشي ټیک شي مهرباني جلال ته څه وره کا لالا زه دې شال بس درته ته تلم ما اته مې ما واخه واخلي اره دوی لالا ته وایا نو لالا ته بس سلام او دادا ته مې ویلي نو دادا وشته ته وشه دې در واخه واخلي ګورا شبیرا ما خو ته ویلي د دې نه مخ مم ته پوه کړی چې ته پوه شه او دا څوري پوه شه چې تعلیم نه کوي نو څوري خو بس اته اوس کنه شبیرا ای لګ لالا د دې تعلیم څه څه واسي ته د تعلیم ما ونه غوښه صحیح شو نو تاسو خو ما وی کنه چې واخه د څارول خو سوال کنه مرګي چ راځي نو پیری وی راکا پی راکا ماستر راکا شوملې راکا نو څه څه وکم ګور دا خو د خله د خدای تعالی ور کړه دا په منګ باندې د الله تعالی پیر ځونه د خو څاوري خو په ته ساتي کنه ته به نور څه کې هغه صحیح شو زی ساتم ما او تاسو وی زی ساتم وسو مخبه شو ما خو واخه د څارول غسته غواړي کنه الګه دې غار ته زه په دې غر کې لو شی واخه دي او ری به راوړه ولا په کوم غره کې په دې غره کې دا غر نه دا غر وړي دا غر تاسو ماته خای زه خبر شې مې په 4 صد کې په مردان کې لګړبګړ لا وتی دي دې غر ته بم راغلی و مې خړلای لکه دا 4 صد نه دا خو سوات ته دلته نشته نشته څوک مات کړو ای لکه لالا نو ګوس او کو په کې وړو زه خړلو نه بیا به څوک سي موارزه ها ځکه ته و خړلو لزه به زي موارم ځه ته بس دا غر خاله ته به زي مواري نو زه به خړلو نه ته به زي مواري نه نه بس بیا زه پوه شو زما کار ځه زما رسیدې زلا دادا ته ما وای نه غسل دا څاوري ما په ډبال لګ نو ته ما وینې ځه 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 سلام علیکم دادا وعلیکم سلام دادا څنګه خې خیر دی شبیره بیا سدي دادا ها اغه شیر رحمان ته او زیشان ته وای کنه ها چې اثرول واخله واخلي اثرول واخوالي اه واو عجيب مسلمانې په یو غړي تخره او هغه ته چې واخوالي ته دا پیسې چرته ولې په دا پیسې چرته ولې په څه خاطر پیسې چرته ولې ا دادا دا خو تاسو در کوم کنه دی وځي نه خو تاسو بس رااله ما تاره زه پیسې در کوم او ته میرا باندې او غو ته و چې واخ واخ دي ا دای څه کې تا ته بابوز وی ځان بس راځه ته دفتر ته ها هغه بس سلام ماته وي ته بس بدیا را دغلې وي وي پتا شرمېږم چې تاسو په ما شرمېږئ نو دا څاوري دې ښارو کې چې به خرڅ کا یا حلال کا حلالو مې نه ته چې په کوم حال کې تلې کنه دا ستاره ستو تا به د کپړې بدلې کړې تا دا څاورو د وځي کپړې غوسلې ته تلې و و و هغه بس شرمېږم شرمېږم نو ته به حالات جوړې دې دادا ستا خبر صحیح نه خورو دادا هغه شیر رحمان بابو دا ټیکادار راوستو او زه بلار لړ ما ته مې وینا وکړه
هغه ما ته وویل ویلالې کوي چې څه ورسره کوې وکه ورسره خو پوهی که شبیره دا شل دی چې وخته تعلیم و تا ته مای تعلیم کوه ته به تلی پټېدې به هغو محنت کړې شپه ورځې به دا جوړ کړې دي پوه شې نن هغه په دفتر کې دي په پاک کپړو ګرځي هغه یې په سترګې نه غړېږي او دغه دغه ستا برخه وه دا ستا په برخه رسېدلې ده سړو خدمت کې کوه که نه کوې که نه بولې خرڅې کړلې دي که ما ته هم نه بکړه هر وخت ځې راځې او ماله واښولو پیسې راکړه ماله ټانټوله روپۍ راکړه وړې څه خوري پیسه خوري ماسې څه خوري هغه دغه زوړ څه خوري تلې راشي دفتر نه او دغه ځې ځي دا کار تا نه دی په کار ته ما ته هلکانو ته ووایه هلکانو ته ستړی وایم تا چې په وخت تعلیم کړی وې تا نه به غټ سړی جوړ شو او اوس پړسېږم د هغو له خدای پاک درته رکړه ضرور کېږه ځه ولاړم زه لا تمشي لا